سہارا ریہیبلیٹیشن سنٹر تر عالم کم ہسپتال دے دلتے دلتے زما شاگردان زیات پاغي باندې مشتمل دي په ډاکټرز کې د بلال او د نور مرګرو د دوی انتهي مشکور یم چې د دې هسپتال د ویزټ مخه ما تر کړه خوشاله پدې يم چې الحمدلله زنګ پدې معاشره کې د کم غرزیدل خلک چې کم دي اغوله سهارا ورکول اغراج فتول مونږ په یو بد قسمت معاشره کې وسو مونږ ته هر یو ټیک کار چې کم دین اغه ته مونږه په ټیک نظر باندې نه ګورو مونږه په ذهن کې به دا خبره به راځي چې کې دي چې دا د پیسې د ګټلو د لپاره یو ذریعہ وي خو زه کو دا خبره وکم په دې معاشره کې خلک په ډیرو طریقو باندې هغه پیسې هغه پیدا کوي ډیر په غلطه طریقه باندې لکه داسې خلک هم دي لکه دا بیماران چې کم دي نو دا بیماران هم د دې په وجه باندې دي چې د چرسو د پوډر او خلک هغه کاروبار کوي د هغې په ذریعه باندې هغه پیسې پیدا کوي الحمدلله دلته په دې هسپتال کې چې کم دي نو د هغې اگینسټ دو په یو مشنری بیس باندې لګیا دي دو دا خبره دلته ما واورېدل ډېر زیات خوشحاله شوم د چا سره پیسې هغه پیسې ورکوي چا سره پیسې نه وي دوی فری د هغه علاج کوي نو دا ډېره غټه د خوشحالۍ خبره ده او حقیقت هم دغه دی چې دا نمونه کم هاسپیټلس چې کم دي کم په دې کې کم حکایفي کسان چې کم دي نو هغه به کار کوي د هغې په ذریعه باندې دا اداره چې کم ده روانه ده د پیسو هم ضرورت پی ورته یقینا د هغې نه بغیر ناممکنه ده چې دوی خپل سروایول وکړي زما د خپلې علاقې مشران ته هم زما دا درخواست دی چې په دې علاقه کې په کم ځای کې هم دا نمونه داسې د چرسو یا د هیروین یا د نور ډرگز چې کم عادي خلک دی هغه راویستل پکار دي پکار دا ده چې مونږ معاشرتي یو د هغې دپاره یو مدد وکړو مونږ باقاعده په خپل کلي کې په خپله محله کې په خپله علاقه کې مونږ سروې وکړو چې کم کسان یو هغو د دې ډرگز نه هغه راویستل پکاري د هغوی علاج کول پکاري پکار دا ده چې مونږ د هغې دپاره پیسې راجمع کړو هغه خلک مونږ راولو او دلته باقاعده د هغو ټریټمنټ وشي زما په خیال د دې نه بله غټه صدقه جاریه نه کیږي بله نه شي کیدلی او دا صرف د دې کم دا وس عادي خلک چې کم